ستری هیچ و نکړې غټه د پښتنو په سیما خدایا راوړېږي تل مرمې د پښتنو په سیما چې د غفلت په خوب او د ملګری پاتوي چې د غفلت په خوب او د ملګری پاتوي پیدا کړې به ودا سه ملاله د پښتنو په سیما پتا مډېر سرونه وبایلل حاصلان شوه پتا مډېر سرونه وبایلل حاصلان شوه براشه آزاد د پښتنو په سیما در سره راوړه د خوګه جنن حلونه لخو در سره راوړه د خوګه جنن حلونه لخو رزه چې کله تسپک مې د پښتنو په سیما دلته د هچا پښوډو نخکاری خندان متا دلته د هچا پښوډو نخکاری خندان متا دغه غمرغله څو تر څو د پښتنو په سیما